باکس دې مړ ګډوره او د تو او چاته نه دا د تشبیه د څنګه وکړه دلته قصب د رباب دی او ته سوز د ادم جاړې او ته سوز د ادم جاړې که غني وې غني خانه په معنا د غني پوی وې دا چې ستا د فن کمال دی د مستۍ لمغړي جاړې ته د خپل خود او احساسه څنګه تنګ وې غني خانه چې ماحول ورته غوږ شي افسانې ترې ځان رانغاړي چې پښتو پرې ښکلې ښکاري ستا د هر یو کردار شاته د ژوندون ترخه معنه ده د ژوندون ترخه معنه ده خپل د ګلشن فریدون دی د تاریخ یو نامونه کړو څه دی بس بښکاره کېږي ستا نظمونه به ګویا وي د ټکر سره ښکاره شوې ټکر تا سره ژوندی شو د بل چا په وس کې نه وه د بل چا په وس کې نه وه حقیقت دې شته باز نه یې دا په ځان پورې خندا کړې دا په ځان پورې خندا کړې دا چې ځان ته مې هم بل ته دې ماحول نه چې غلامې په معنا د ژوندون پوهې ژوند که تش فلمي سټل وي دا خو سپې شي هم سټلې دا تصاب غانې خانه د جور فکر سختانې علامه د پسرلي یو وحدت لره لګیا یې که تشنه سل زیاته بل وي دا غوایي شي ښه کبله دلته خلک څه نه کوي ته په یو جانان بدنام شوې بغاوت کې دې مقصد شته مستول کوې مستېږي د پښتو د وطن باده ته لا بل شان دې غرېږي وښکاري او جون ښکاري دی پټېدل ترې چرته نشته د زغال استازی ناست وي تل په سکات کمال د فکري تورو تیارو کې د مشال غونته کې بل شوي پلوشې دې راخورې کړې پلوشې دې راخورې کړې چې سامراج لره ټیټ نه شو ستا پښتون شام ته سلام چې په تشه پیل ته جوړ شي ستا د دې جنت نه مرګو دا نشکوره سره ګڼلو خپل لرو کې دې کړو غوره خپل لرو کې دې کړو غوره د لالي د توپخانې نه وخت دې خلاص تلاش دې ګران دی یو چوکاټ کې سمې نه خوري موټر تندې ته غوځار کې لنډه ده چې غني خانه په ما ګرانه غني خانه چا چې ځان خاورې ګڼلې هغوی تل کمال موندلې هغوی تل کمال موندلې خپل د ګلشن فریدون دی د تاریخ یو نامونه کړو څه دی بس بښکاره کېږي ستا نظمونه به ګویا وي د ټکر سره ښکاره شوې ټکر تا سره ژوندی شو د بل چا په وس کې نه وه د بل چا په وس کې نه وه حقیقت دې شته باز نه یې دا په ځان پورې خندا کړې دا په ځان پورې خندا کړې دا چې ځان
مستول کوي مسریږي د پښتو د وطن بادر لا بل شانتي